نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي درې کسان داسې دي چې د قیامت په ورځ باندې به الله رب العزت د دوی په سترګو باندې د جهنم اور حرام هغه درې کسان نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی عین بکت من خشیت الله یو هغه سړی چې د سترګو نه د الله رب العزت د ډار له وجې اوښکه وبهي هغه اوښکه چې د الله رب العزت د خوف د الله رب العزت د ډار له وجې د سترګو نه وبهېدله په دغو سترګو باندې به د قیامت په ورځ باندې د جهنم اور لیدل حرام وي سوځېدل خو پرېږده الله رب العزت په دغو سترګو ته د جهنم اور نظاره هم نه ورکوي د جهنم اور به ورښکاره کوي هم نه دغو سترګو ته بل نبی علیہ السلام فرمایلی وعین حرست فی سبیل الله هغه سترګه چې د الله رب العزت د دین لپاره بیداره پاته سوې ده شپه یې رڼا کړې ده د الله رب العزت د دین لپاره چوکیداری لپاره د الله رب العزت دین باندې چوکیداری کوله او سترګه یې د خوب لپاره د شپې پټه نه کړه دغه سترګه د قیامت په ورځ باندې د جهنم په اور باندې حرامه ده چې دې ته به د جهنم اور نسي ورښکاره کړی بل نبی علیہ الصلوۃ والسلام دریم کس ذکر کړی وعین غدت عن محارم الله هغه سترګه چې حرام شی د سترګې ته مخ ته ښکاره سه او دغه سترګه پټه کړه غیر محرمه ښځه مخ ته راغله د مخ په بل طرف واړاو حرام شی راغی دی هغه حرام شی ورخیستلی چې مخ یې په بل طرف تېر واړاو هر حرام شي نه د مخ واړاوی په دغه سترګه باندې د جهنم هغه اور حرام ده چې الله رب العزت به د قیامت په ورځ باندې دغه اور نه ښکاره کوي نو کوم انسان چې وکړه د الله رب العزت د دین د الله رب العزت د خوف لپاره تو کړله نبی علیہ السلام فرمایي د جهنم اور به په ده باندې حرام بل حدیث کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي من بقى من خشیت الله حرم الله علیه النار چا چې د الله رب العزت د ډار له وجې وزړل الله رب العزت به د قیامت په ورځ د جهنم اور به د حرام یو حدیث کې نبی علیہ السلام فرمایي چې د قیامت په ورځ باندې به د الله رب العزت د عرش د سوري لاندې وکسان د الله رب العزت د عرش د سوري لاندې به وکسانو ته دسترخوان لګېدلی قسمه قسمه نعمتونه به پراته وي قسمه خلک به په دې دسترخوان ناست په هغو کې یو هغه کس ته چې دی د الله رب العزت د ډار له وجې پټ چیرې ناست او الله رب العزت د ډار له وجې د سترګو نه اوښکه توره کړي او د الله رب العزت نه دعاګانې وغواړي دغه کس به د قیامت په ورځ باندې د الله رب العزت د عرش د سوري لاندې به دسترخوان په بهترینو نعمتو باندې ناست خلک به په تکالیفو کې گرفتار هر انسان به د خپل عمل مطابق په خوله کې ډوب وي لیکن یو ځوان به د الله رب العزت د عرش د سوري لاندې ناست د جنت په نعمتو باندې به هغه دسترخوان ډک کړي او دی به ورته ناست دغه کس چې د الله رب العزت لپاره د بیازې ناست او د سترګو نه یې وکتو بل حدیث کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دوه قطرې دوه ساز کې الله رب العزت ته ډیر محبوب دوه قطرې دوه ساز کې الله رب العزت ته ډیر محبوب دي نبی علیہ السلام فرمایي چې یو ساز کوي د اوښکو ساز کوي چې د الله رب العزت ته ډار له وجې توس د الله رب العزت ته محبت د الله رب العزت ته خوف له وجې د انسان د سترګو نه توس او یو ویني قطره ده چې د الله رب العزت د دین لپاره د مسلمان نه توس دغه دوه قطرې دغه دوه ساز کې الله رب العزت ته ډیر محبوب نو د الله رب العزت په دربار کې د خوف او د محبت له وجې زړه ساز کوي د اوښکو تویول دا الله رب العزت ته ډیر محبوب روایاتو کې راځي چې د جهنم اور د دنیا ټولې اوبه نسي مړ کولی د ټولې دنیا اور واخله په جهنم یې وغورځولې که د جهنم اور به ذره برابر کم نسي حرارت هغه گرمایش به ذره برابر کم نسي لیکن د یو مسلمان د سترګې یو ساز کوي د اوښکو چې کوم هغه حصه د دې مسلمان دغه د جهنم اور به ختم شي دومره الله رب العزت په دغه یو ساز کې د سترګو کې دومره طاقت ایښی ده چې د جهنم هغه حصه چې د یو مسلمان لپاره فیصله د جهنم سوې ده دغه حصه به الله رب العزت په دغه یو ساز کې سره ختم